یی پلاچ تاسو د دې الومو سره لږ خبر شوی چې دا الوم څه کار کوي یا په میډیکل ټیکنیشن کې د دې څه رول دی اوس د دې بعد زه دا درته وایم چې تاسو ته به دا څه کومکونه درکړي چې کله تاسو پریکټیکل ژوند ته لاړشئ په دې خبر پوه شوئ ګورئ د فیزیولوژي څه موږ را شروع کړه په فارماکالوژي مو ختمه کړه دغه پنځه مضامین چې دي دا ټول موږ لږ لږ وایو تر څو چې تر دې حده پوه شو چې د یو مریض سره هغه کومک کوم دغه چې دی موږ ته چې راکوي د هیلت ساینسز هغه ترسره کړو په ښه توګه په دې خبر پوه شوئ اوس په دې کې شروع به د فیزیولوژي څه کوئ وینئ او کوشش به مو دایي چې فارماکالوژي په آخر کې وایست وجه دا ده ځکه چې تاسو ته ناروغیانې فیزیولوژي اول سر د وجود کار بلکه اول سر د وجود جوړښت دغه بعد د وجود کار بیا د دې ناجوړیانې د ناجوړیانو له مخه هم باید اول مایکروبایولوژي ووایسي یو څه باید ما په ترتیب وشم اناټمي تر ټولو له مخه ویل کېږي دا اولنی درسی نه اناټمي چې وجود سره کوم جوړ دی فیزیولوژي دا په دوم نمبر ویل کېږي چې دا سره کوم کار کوي په دې خبر پوه شوئ مایکروبایولوژي بیا په دریم نمبر چې کوم کوم میکروبونه دي چې هغه موږ ناجوړه کوي بیا به په څلورم نمبر سړی باید پیتالوژي ووایي چې وایي د ناجوړیانې برخه بیا په آخر کې باید سړی چېرته ولاړ شي فارماکالوژي ته ولاړ شي ځکه فارماکالوژي په دا ټولو کې تر ټولو سخت مضمون دی د میډیکل ټیکنیشن یا د ډسپینسینګ هر درس چې وینې تر ټولو مشکله درس چې دی هغه یا مضمون چې دی هغه څه دی فارماکالوژي ځکه دا د دواو سره مربوطه خبره ده او تر ټولو انټرسټینګ هم دا دی ځکه دا آخري سټیج چې نه یې سړی هغه ډاکټرۍ ته نږدې کېږي یا ډسپینسری یا میډیکل ټیکنیشن نو دغه دواو دغه چې دی دا په آخر کې راځي د ټولو له مخه به اناټمي وایي بیا به فیزیولوژي بیا به مایکروبایولوژي بیا پیتالوژي او په آخر کې فارماکالوژي موږ چې وایو دا مخته کلاسو کې موږ کوشش به کوو چې اناټمي او فیزیولوژي دا یو ځای سره ووایي اوس بس اناټمي او فیزیولوژي باید یو ځای سره ووایي تر څو چې پر دغه کې زموږ وخت هم را بچاو شي او تاسو ته یو څه علم هم د دې په هکله حاصل شي د دې لپاره به تاسو د ټول له مخه جنرل ساینس چې ورته وایي وینئ د ساینس عمومي خبرې دا به هم زده په دې کې د خلیې دغه راځي ایټم راځي سیل او دا شان نو دا که تاسو خپله کور وایست وینئ دا خلک چې ما وینئ یا اورې مې وینئ به ښه خبره دا ده چې باید اول سر د جنرل ساینس یا د ساینس کمی خبرې چې دي هغه کور ویل شي د هغه بعد بیا دغه خواته راځي ځکه په دې کې ایټم راځي کوچني کوچني ذرات په دې کې سیلان راځي د سیلانو مختلف ارګنلیز راځي دا چې لږ او ډېر تاسو سره پخلاسي بیا په دغه دغه کې تاسو ښه چلېدی سي سره پخلاسي بیا په پوهېږ په دې خبر پوه تاسو فیزیولوژي او اناټومي د هغه بعد مایکروبایولوژي بیا د ناجوړیانو سټډي او په اخر کې فارماکالوژي دا چې کله تاسو دا وایست د دې سره یو بل علم دی چې د مخه ما تاسو ته ویلو رایټس آف پیشنټ داسې خبرې مې یو وخت درته کړې د مریض حقوق دا شان دا په یو جلا علم کې ویل کېږي په ډسپینسینګ کې بلکې په ډسپینسینګ کې نه په هر په نورو بخشو کې هم د علم شه دې ته موږ وایو ایتکس دې ته څه وایو ایتکس چې څه وایي ایتکس ایتکس اصلا وایي اخلاقیات ته څه وایي اخلاقیات ځکه د ډاکټر د ډسپینسر د میډیکل ټیکنیشن باید اخلاق داسې اعلی درجه ولري ځکه سړی چې هغه ته ډیر مجبوري دته ډیر مجبوري او په دغه مجبوري باید غلطه فائدہ وانه خسته چې هر ته نو ماته مجبور او ځکه نو پرتا غشتلې یم او در باندې زور وړې یم سرکار دې په ما باندې نو بس بیا نو په اخلاقیانه دا شان چې وایي نو ایتکس کې موږ د پیشنټ د ډاکټر د دې کم انټراکشن د خبرو انداز دا ټول شان چې دا وایي کیږي دا نو عموما د ته نه ګټه وایي سبب دا دی ځکه دا داسې عمومي خبرې دي دا ار څه مربوطه شان دي داسې ډېر داسې درنې خبرې دا نه شه نو دا د هر انسان د خپل روزنه چې روزنه سره کوم څه ویني په داول سر تربیه هغه پورې فرق لري نو ایتکس اصلا اخلاقیات ته وایي د دې یو نمونه ما تاسو تر وښو لاغې شو پیشنټ رائټس یو درس ما درته وایلو د چې شي د پیشنټ رائټس یعنی د مریض څه څه حقوق دي او کم کم حقوق باید موږ ورپراکو دا نور چې بیا دې ویني ما د ټول د ټول چې شتي هیلت ساينسز باندې د څه په لکه کېږي هیلت ساينسز باندې کېږي اشه یو بل مشوره دا ده چې تاسو کوشش وکړئ چې د دې علومو د پاره غټو کتابو ته ولاړ نه شئ تاسو د ډیسپنسینګ کم کتاب چې دی تاسو یې وایس خپل د ډیسپنسینګ عام کتابونه چې راځي دا کتاب فالو کوي په دې کې د ار با
بخش جلا جلا پورشنان ورکړي دي د هر بخش دلته چې کوم دغه دی ساينس دی د دې پورشنز یا د دې مختلفو سیګمنټس ورکړي دي هغه به تاسو څه کوئ هغه به وایي که تاسو چیرې هغه نور کتابو ته ولاړئ چې د فیزیولوژي مجله غټ کتاب راواخیستئ د اناټومي مجله راواخیستئ د پیتالوژي مجله راواخیستئ غټ غټ کتابونه دي ما درته وویل دا خلک په ګریجویشن لیول وایي څلور کاله درې کاله کې اخته یي دغه یونیورسټیانو کې ویل کېږي اوس بس نو بیا تاسو په هغه درسو کې ورکېږي نو مشوره اوس دا ده تاسو ته چې د ډسپینسینګ څخه به تاسو درس وایاست او دلته دا خبرو ته به غوږ نیسئ زموږ ګایډونو مخکې سره کوي تر دې ځایه پوه شوس دغه ټولې خبرې دي چې ما د نن په درس کې وې پوه شوس په دې کې ما درته وویل دا پنځه بخښونه چې دي دا به یو موږ وایو انشاءالله مخته اوس تاسو د دې قابله سوئ چې مطلب تر دغه ځایه راورسئ چې ما درته وویل هغه پنځه شپږ لکچران چې وه چې هغه موږ د داسې لکچران وه چې هغه د دې سره مربوطه نه وه یعنی که تاسو دا ویلي نه وای هم کار کېدی په دې خبره پوه شوس نو څه پوښتنه تر دې ځایه لرئ یلن سبا انشاءالله دا مقتدی اوازې د دې د نو درس